اللہ علیہ وسلم فرمائی سوک چورس کی سل کرت دا آیت وائی لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین دا ذکر دے لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین سوک چورس کی سل کرت دا وائی اللہ بورتا سلور انعام ورکائی یو دا دے چی فقیری بے ختم شی دے با فقیر کی گی نا چاہتا با محتاج نہیں دیر آسان وظیفہ دا لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین سل کرتے وائے ورس کے برابر ہوئی یو انعام دا دے چی اللہ با دے چاہتا نا محتاج کئی کار با دے روانی دیم نمبر کمال پاکے دا دے چھ دا قبر سختیون بے اللہ ساتی دا قبر چکم سخت شپدا رسول اللہ مبارک امتیانو توائی اے زما امتیانو دوش پیدر نیری نشی گورا یو اگا شپا چی سبا قیامت کی گیا نن کم شپدا دا دیر سخت دا اللہ دے ربانی آسانا کی دویم دا قبر شپدر نیر نشی دا اول شپا چی دا مڑے قبر تلال شی نو دا دیر دا وحشت تا دا دیر دا زان لوالی دا سڑے چی را پورت شی او دا سرے پا پورت تیگاو لگی او مازغی کارو کی چی دا خو قبر دے نو دا دیر سخت وقت دے دے وجہ نظمونگ شریعت وائی کستاسو پلار یا ورور یا خپل ممل شو ټول د قبر نه مراز غلی پکار دا دی چې قبر سره ودرېږئ دومره اندازه د دې قبر سره ایثار شئ چې اوښ حلال شي او د هغې غوښې ټوټې ټوټې شي او بیا غوښې تقسیم شي نو رسول الله مبارک فرمایي دومره به ایثارېږئ د دې مړي سره ځکه ته چې د دې قبر سره دې مړي سره ولاړې او دتا ملائک رازی او تورتا ولاړی نو ستا د دې وجود سره ستا د دې حضور سره دا هغه زړه کلکېږي او مضبوطېږي نو هغه ډېر ځان لوالی ترېنه ختمیږي او د قبر هغه وحشت پې کمیږي نو رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم فرمایي دومره چې پلار مو مړ شه رور مو مړ شه څوک مو مړ شه رازغلی تیما دومره اندازه ورسره ایثار شئ چی اوخ راونی سی ولالی کے او پوستکی تیو باسی وخی بوٹی بوٹی کے او بیا وخی تقسیم کے دمرا اندازہ ایسار شی دمرا اندازہ کیا غن سوال و جواب شی یو حدیث کی دار آگلی دی رسول اللہ مبارک فرمائی کم سڑے چی وفات شی او قبر کی مخاخ کو قبر نمراز غلی قبر سر ورطا ادرے گئی ورتوا یا وفلانیا اس بدر تا ملائک رازی تانا بدری پختنے کئی در توائی با من ربکا وما دینکا ومن نبیکا تو نڈارشی دا اول سوال جواب باورکی چتا تیوی من ربکا تب ورتے ربی اللہ چه در توی وما دینو کا داری گما تب ورطوی دینی الاسلام زما دین اسلام دے چه در پختنے او کا ومن نبیو کا نبی دی سوک دے داری گما تب ورطو آیا نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم یا یو صحابی وفات کی دو بچی پا دی حدیث عملو کا بے پا خوب کے ولی دا ورطوی بچیا اللہ دے در تا جنت الفردوس نصیب کی سچ تاسو قبر کے کی خم او کلمات روح را گئے او دا سر میں پدی تیگو لگے دو یو حیبت را بانے را گئے چمانا عرش ایر شو بچیا کا تارا تدا دا دی سوالون و جوابون نوے خودلے مانا قصہ خراب ہوا اللہ دی اعلی جنت در کی چستا دا خبری میں واوری دی او سوالونا و جوابونا میں واوری دا نو ملائکو تا میں پزڑورتیا جواب ورک نو دا قبر شپا دا دیر سخت دا
سوک چې دا وایي لا اله الا الله الملک الحق المبین سل کرتا نو دیم انعام دا دی چې د قبر دا ځان لوالی به الله پې اسانۍ او د دین به ساتي ورځ کې سل کرتا دریم نمبر دا چې دا ورځ کې سل کرتا وایي د زمانې غټ مالداره به دی څلورمه دا چې کله د جنت دروازې ته ورسېدې هغه کړۍ چې ده هغې ته هر څوک ګوتې نشي وړی دې کلمه کې دا کمال دی چې تا هره ورځ سل کرته ویلي نو ته به په د دې کلمې د برکته هغه د جنت دروازې کړۍ ټکولی شي نو دا زده که یو دا وایي